بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمن کدن کو پروگرام تاسو غک سره زم تاسو خپل کور باد نان خان خټک کدن کو څنګه تاسو ته پته دا پروگرام تاسو غک کې موږ تاسو د کلی تاسو د ضلع تاسو د تحصیل او تاسو علاقائی مسلې چې دی هغه راوړان دی کو او دا مشرق ټی وی په ذریعہ باندې دا پروگرام تاسو غک په ذریعہ باندې تاسو دغه مسلې چې دغه حکومتي واکمنو تر سوچ دغه شان تاسو دغه مسلو د حل کولو کوشش وکړي او تاسو په ژوند کې ورسره اسانه پیدا شي قدرمنو تاسو پروگرام ته نیخ پنیغه کال هم کولی شئ د کال نه علاوه تاسو خپل میسج خپل پیغام خپل تجویز خپل مشوره چې ده هغه موږ ته د واتس اپ میسج په ذریعه باندې د واتس اپ ویډیو په ذریعه باندې هم راستولی شئ د واتس اپ چې زموږ کوم نمبر دی هغه ستاسو په سکرین باندې راځي او ورسره ورسره دغه زموږ د نیخ پنیغه کال لپاره چې کومه د ټلیفون شمیره ده هغه هم ستاسو په سکرین باندې راځي قدرمنو دغه شمیره تاسو ته وایم 091-25-84-544 زموږ ټلیفون دویمه شمیره ده 091-25-84-545 قدرمنو په دغه دواړو ټلیفون شمیرو باندې دا وخت تاسو پروګرام تاسو غږ ته نیغ په نیغه کال کولی شئ او خپل غږ خپل آواز چې دی هغه نیغ په نیغه دغه حکومتي واکمنو پورې رسولی شئ کدونکو د نور کله پرنګ نن هم زموږ د پروګرام درې برخې د پروګرام په اړومبۍ برخه کې بزور ټانک طرف ته په ټانک کې چې دی د ګورنمنټ کیپټن اشفاق شهید ډیگری کالج طالب علمان چې دی هغوی احتجاج کړی دی او په احتجاجي توګه باندې د وزیرستان او ټانک سړک چې دی هغه د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی دی دغه طالب علمانو یوه مطالبه خدا کوله چې کوم کالج دی په هغه کې د سهولیاتو نشتوالی دی وزیر اعلی محمود خان چې دی هغه د ټانک دورې په محل باندې دغه کالج کې د سهولیاتو د ورکولو د فراهم کولو چې دی هغه وعده کړی و هغه د خپل وعده پوره کړي دویمه خبره پکې دغه مطالبه کوله چې زمونږه استادان یا لیکچرران چې دی هغه کلاسونه ناخلی نو دغه دی هم حل روځي قدرمنو په دې حواله باندې زموږ سره رپورټ موجود دی به ګورو د پروګرام په لومبۍ برخه کې کدونکو د پروګرام په دویمه برخه کې بزو لنډی کوتل طرف ته په لنډی کوتل سره تعلق لرونکي یو ځوان دی چې کوم عمران افریدی د هغه نوم دی دغه عمران افریدی د ټرک ډرایور دی او د 13-14 ورځو نه د سند په کشمور ضلع کې چې کوم دی د اغواکارو په قید کې دی هغه بندیوان دی دغه اغواکار چې دی هغه په دې د لنډی کوتل چې کوم اوسیدونکي عمران افریدی نومې تندې به د باندې تشدد کوي او د هغې تشدد ویډیو چې دي هغه د دوی کورنۍ ته رالیږي ورسره د دغه ډرایور د ټلیفون نه د موبایل نه چې دی د هغه کور ته کالز یا رنګونه کوي او هغوی ته دړکې ورکوي چې که تاسو د 2 کروڑ روپو تاوان چې دی هغه ادا نه کړو نو دغه عمران افریدی چې دی د هغه لاش به تاسو ته درلیږلی شي قدرمنو په دې حواله باندې چې کوم دی دا پروګرام په دویمه برخه کې به نور تفصیلات وړاندې کوو چې په دغه حواله باندې حکومت څه ګامونه پورته کړي دي او صوبایي حکومت په دې لړ کې څه اقدامات پورته کوي قدرمنو د پروګرام په دریمه برخه کې بزو کوز دیر طرف ته په کوز دیر کې د سیکنډ شفټ چې کوم استادان دي کوم چې حکومت د دویم شفټ برتی کړي دي چې په سکولونو کې به په دویم شفټ کې چې دي طالب علمانو او طالباتو ته سبق ښایي هغه استادان چې دي هغوی د پریس کلب مخې ته احتجاج کړی دی احتجاجي مظاهره کړی ده دوی د 1500 پورې نارینه او زنانه استادان په دغه کې موجود دي دوی ویلي چې د 13 شپږو میاشتو نه موږ ته تنخواګانې نه میلاویږي او د دغه تنخوا نه میلاوېدو له وجې زموږ په کور کې چې دی کورونو کې خلک په لوږو تندو باندې تندو تېرولو باندې مجبور دي او په دغه تنخواګانو کې چې دی مین لاسټ چې کوم دی هغه د ایجوکیشن اکاونټ آفس دی چې دوی تنخواګانې موږ ته نه ریلیز کړي نو په دې حواله باندې به هم خبرې اترې کوو د پروګرام په دریمه او آخري برخه کې قدرمنو د پروګرام په لومبۍ برخه کې لاول ځو دغه ټانک طرف ته په ټانک کې چې کوم دغه طالب علمانو احتجاج کړی دی د کالج د هغوی سمو طالبی دي او په دغه حواله باندې نور به تفصیلات هم وګورو دا رپورټ نو بیا راځو په دې باندې خبرې اترې کوو جی بالکل گورنمنٹ ڈگری اشفاق شہید کالج سکمز د کون کی دی اغوی د خپل اکونو اسلاول لپاره دلتا ڈپٹی کمشنر آفس مخه تا احتجاج کړی دا او درنه ور کړی دا ساوت وزیرستان او د ټانک ترمنزا سکم من شهر دا اغه هم هر قسمه ټریفیک لپاره بند کړی دا دوی سره به خبرې اترې کوو چې تاسو څه قسمه ستونزې لرو او د تاسو دغه احتجاج دا دا به تر کومه پورې جاري زه ټرایبل صدر زیب مسعود نن چې میډا کیم سټوډنټون روتلی ډیگری کالج په دغه بارا شروع وتلی چې می چالور مطالبات دي هغه د باس مطالبات پیلا پیلا دو چې می باس ارشه شوی دی پرولې شوی دی دغه میشته نه فنډ منظر دی او د دې شوکاوی نه بار ده هغه د ډی سی سره دی کده پرنسپل سره دی میشته د جواب شي او دوه خبرې میډه بورینګ دو په دغه رنګ درېما د میډه د اصل د ټرایبل
هاسټل دی چې د میډیا ګومل کیمپس ته ورکړای دی دغه سټوډنټ میډیا کلی ولا سټوډنټ دی تقریبا 700-800 روپیا د درسو نه لګاوی د دته ډیر خړ تکلیف دی او دا سټوډنټ رچګ دی بل هاسټل د میډیا کلی شیلیا دی د متبادل میډیا بل داسې جوړ غړي چې د میډیا سټوډنټ راته ریایش پښو کی چلو ارمه میډیا مسله دا چې د سپورټس ریپیرو چی فنډینر چی هغه چې کیم سر د دریمی میډیا د اکاس جواب شي کچره رچینه میډیا د سیمور کاس روشي چې میډیا خلاف روزي او د میډیا نن احتجاج کچره د مطالبه د حال نشول میډیا دا درنه په شکل سے دلتا هم موجود ما یو بټنی سپتا سمور ډیر زیات مننه کوم چې تاسو موږ ترا لاو د موږ ته ټایم راکړای زه بټن میکائیل می نام دا او بټنی د جی ڈی سی کالج ټانګ ترډ سیمسټر سټوډنټ کمپیوټر ساينس می دا لکه نن چې موږ کوم احتجاج ریکارډ کړه دا هغه دی لوځ ریکارډ کوو چې ته لکه څنګه ټول عوام ته پته دي چې ټانګ او بو چې کوم د بهران دا وبن نشته مطلب د موږ چې کوم ډیګری کالج ټانګ مسائل دي هغه فرست اف ال چې کوم دا د موږ وبو مسله دا موږ په کالج چې وبد شنو بنستا دوه ما د موږ چې کوم بس تا هغه دوه بسونه ولار دي د موږ دوه بسونه خراب دي او سی ام صاحب موږ سره دا وعده کړی و تیر کال چې تاسو بس چې کوم دا غته ما 1 کروڑ چې پاسه پیسې ور کړی دي هغه موږ دا پدنه لګری چې دا پیسې چا و خړې او چا نو خړې یغې نه بس چې کوم د موږ دا چله رم ورځ چې کلاس موږ نه خلو د موږ په کالج چې بجلی خټانګ اسې نشتا او چې کوم د موږ ای پی اس وغیرہ موږ په کالج چې نشتا چې کوم پروجیکټر په کوم موږ کار کوو پریکټیکل کار کوو هغه موږ نه دا کړی درې مروځ چې موږ دغه سه به کلاس دغه سه کور دا پیسې لاړ سو نو موږ دا ریکارډ احتجاج چې کوم ریکارډ کړی دا نن موږ دی لوځ ریکارډ کړی دا چې دا ټانګ ډی سی ای سی او وزیر تعلیم چې کوم د شیخ دا خبره ورسیږي چې دا ټاک خلک چې کوم دا صحیح تعلیم غواړي خودي د ټانګ تنظیمي او د ټانګ ای سی ډی سی او د ایجوکیشن چې کوم خلک دي دوه الله صدا خلک برباد دي او دا خلک خوار دي موږ ډی سی صاحب ته تقریبا درې ورته غلی یو خو ډی سی صاحب موږ ته چا ریسپانس نه کړ هغه چې تاسو پرنسپل سره خبره کوو چې پرنسپل ته موږ لاړو هغه وویل چې تاسو دا کار مار د ما سره فند نستا یو شیدا بل شیدا تاسو لاړو ډی سی سره دا خبره وکړو ته موږ چنن احتجاج کړی دا نو موږ باستا دا او نو موږ هاسټل دا او نو پروفیسوران را درې می او راځه دا لری کلینا خلق راځي بدل تا نه دلته دا سه به سه کاشته دا سوالات چې دی په مطمئن شي ما دغه لواجه کړه چې موږ نه باستا نه مو بستا نه مو کالج چې صفائی ستا غون غن پروت تا کالج مختا دغه لواجه مو کړای دا په احتجاج کوم دا په دغه رنګ د کوم چې موږ د ډیګری کالج کوم دا سخت مسائل لرو پهله د یمنستا د غرانګي بجلی هان نستا او د غشانت حکومت د موږ ترانسپورټ ډیر مسله لرو هاستل نه لرو موږ د موجوده تنظیمین دا اپیل کوو چې کوم د موږ ته د حکومت خپل حقوق کې اده در راک السلام علیکم زه د ډیګری کالج اشفاق کیپټن اشفاق شهید کالج سټوډنټ یم زه سیکنډ ایئر کلاس کې هم موږ ډیګری کالج چې هیڅ سہولت نستا چې کوم بنیادی سہولت یې کنه کالج شه اده ک تعلیم دا اده کو بودا اده ک بستا اده لټینو دا کنه غټه مسله دغه دا چې موږ سره دا و دې سبې بس ولا واده سبې خو قرآن اصلا بل د بورینګ ولا سبې وا امو جو سره قرآن نکړه او بل چې کوم فاندرا جی ډیګری کالج تا ا پته نه چې کوم چا تلار سی او بل نه غټ دا مسله دی چې موږ خو تعلیم کوو صحیح پریکټیکل نه باندې کې نه کوم سټیلپس تا نه فزیکس وسا نه بایولوجي وسا موږ خالي وایو صحیح خو موږ باندې پریکټیکل عملی اغه نه باندې کې بسم الله الرحمن الرحیم دا احتجاج مش مزګه کړی دی چې د کالج ډیر زیاته مسلې دي د بی ګوښه مسله د میجه باندې شته دی د باس مسله هم دو مشتا باس منځیر شوی د خو باس مشتا نه روغوزي د خو واجه میج دغه احتجاج کړی دی مش پاسټر باندې ګورنمنت یونیورسيټي ولا کمپس جوړ شوی دی بیا دا مطالبه چې کمپس تا درشي مش د خپل استرالم غاشي جوړ شي مش دا مسله هدو او بل د کمپیوټر لیبل هدو کلاسینه نه لګیږي جی قدرمنو کوونکو دغه تاسو واورید خبرې او دا هوګی دی د ګورنمنت کیپټن اشفاق شهید ډیګری کالج ټانګ طالب علمان چې د هغه احتجاج کړو دغه احتجاج له وجې دی په سړک باندې د گاډو وګدوګ د قطارونو لګیدلې او خلک چې دی هغه د سختو مشکلاتو سره مخ شوی په دغه احتجاج کې چې دی دغه د مظاهرینو خبره تاسو واورید دا وخت د ټانګ نه زموږ همکار ایوب بیٹنی زموږ سره ټلیفون لارې موجود دی د هغه نه په دی حوالہ باندې نور تفصيلات اخلو جی ایوب بیٹنی تاسو په پروګرام کې هرکلی وایو عدنان خان جی ایوب بیٹنی دا راته وایي ته کالج کې څه سہولیات داسې د کوم سہولیاتو کمی دی چې طالب علمان په دې مجبور شو چې هغه راغلي دی او پروټیسټ کړي دی او سړک چې دی هغه بند کړي دی دومره څه داسې سہولیات نشته دی په دغه کالج کې عدنان خان ګورنمنت ډیګری کالج د کوونکو څلور پنځه غټي مطالبه نیولې وي او دغه مطالبه غوښتلو لپاره دوی راوتلی وو احتجاج کړی وو کشمیر چوک باندې او ورسره ډی سی افیس مخه ته دوی احتجاجي مظاهره وکړه زیب نامی چې کوم زده کوونکی وو هغه دا خبره وکړه چې اول غټه مسله دا ده چې د موږه چې کوم کالج دا پاغې کې د سکولو او بو نشټوالې دا بورینګ وادر سره سره یو سیمول بتا سکتا ټوبیل درکو
خو تر دې مهاله پورې هغه ټوبیل مشته میلاو نسوای نو چې کومه زده کوونکي دي هغوی ته ډېر زیات مشکلات وي. بلخوا دوی دا خبره وکړه چې کومه دی موږ بس ته هغه دوه بسونه دي خو هغه مات ګډ پراته دي مو دو راسي 13 کاله چې کومه سی ام محمود خان ټانک دورې پر مهال بدي دوی راغلي وو او دلته چې کوم زده کوونکي وو هغوی دا مطالبه ورکوي شي وه چې دی موږ بس نسته. نو هغه دا وعده ورسره کړې وه چې تاسو ته به زه بس درکوم. زویب دا خبره وکړه چې تقریبا 1 کروڑ نه پاسه بس دپاره فنډ هم دا وینا سوی وو خو پته نه ولګېده چې هغه فنډ تر اوسه پورې چیرته لاړو هغه پیسې چیرې لاړې. دغه رنګه دوی دا خبره وکړه چې سپورټس په مت کښې دلته هر کال فنډونه را درومي خو تر اوسه پورې هغه فنډونه موږ ته نه دي میلاو سوي. یعنې چې کومې لوبې دي په کالج کې ګراؤنډ هغه لوبې موږ نه شو کولی یعنې د فنډ نشتوالی ده. نو دغه رنګه چې کوم زده کوونکي وو نور هغوی دا خبره وکړه چې دلته د بجلۍ ډېره غټه ستونزه ده چې کوم موږ پریکټیکل کار کوو پروجیکټر باندې هغه دلته یو پی ایس نشتوالی ده. یعنی دغه مسلی مسائل چې کوم دي دغه زده کوونکو نن دوی دلته احتجاج وکړی روډ یې بند کړی وو کشمیر چوک باندې او دغه رنګه ډي سي آفیس مخې ته چې کوم شاعرا ده مین شاعرا ده د ساؤت وزیرستان او د ټانګ تر منځه دغه یې هم هر قسمه ټریفک لپاره بنده کړې وه او دوی دا غوښتنې کولې چې موږ ته دې زر تر زره چې کومې موږ ستونزې دي هغه دې کاسوبایي حکومت ته یا انتظامیه ده هغه دې موږ ته زر تر زره حل کړي. نو دغه مسلې مسایل وو او په دې وجې باندې دغه زده کوونکي جي دا راوتلي وو. جی ایوب بیټری دغه تاسو د سپورټس په حواله باندې خبر وکړل نو دغه کالج کې د سپورټس میدانونو څه حال دی؟ آیا د سپورټس میدان په کې شته د لوبو کولو دپاره د طالب علمانو دپاره او د سپورټس فنډونو په حواله باندې تاسو خبر وکړل نو سپورټس خو ایونټس کېږي دا د ډسټرکټ لیول باندې هم ټورنامنټ وشو د کرکټ هم وشو د فټبال هم وشو د هکې هم وشو نو آیا دغه کالج کې نه دي شوی که دا لوبې څه صورت حال دی؟ دغه تاسو معلومات کړي دي ګوره چې دلته په ګراؤنډونه په دغه کالج کښې شته دلته یو دغه د اکسرسایز لپاره چې کوم ماشینونه دي هغه ماکمه سپورټس په دغه کالج کښې لګولي دي خو دلته بدبختي دا ده چې د ټانګ ضلې چې کوم طرف ته ګورې نو ستونزې دي مسلې مسایل دي هغه که روډونه وګورې هغه که د پلونه وګورې هغه که د سکولو اوبه وګورې نو دلته سپورټس په مت شي بالکل هر کال روپۍ را درومي خو تر دې مهاله پورې موږ داسې ایونټس تاسو خبره وکړه چې دغه د لوبو ماشینان چې کوم دي کوم د اکسرسایز ماشینان دي د ورزش لپاره استعمالېږي هغه د کالج ته ورکړل شوي دي. مقصد د دې خبرې دا دی چې د ولس په پیسو د ټکس چې کوم په پیسو باندې اخیستی شوی سامان دی هغه کالج ته ورکړل شوی دی. دغه شان د ولس د ټکس نه چې کومې پیسې اخیستې کېږي په هغې باندې په دغه کالج کې چې لیکچرران او استادان چې دي هغه برتی دي دغه شان کلاس فور برتی دي دغه شان پرنسپل دی هغه د ولس چې کوم د ټکس پیسې دي هغه خو خرچ کېږي سامان چې دی هغه هم ورکړی شوی دی کالج هم موجود دی میدان هم موجود دی بیا ولې دغه طالب علمان احتجاجونه کوي؟ لکه طالب علمان دا خبره کوي جی چې ټانک شي چې کومه دغه لیکچرار خبره دا وکړه نو دوی دا خبره کوي چې موږ ته کلاسونه ځینې داسې دي چې دوی ابسنټ وي نو هغه لیکچرار نه را درومي. لکه داسې ده چې دغه ټانک چې کومه ده دا خو ما در ته وویل چې مدو راسې دغه ټانک چې زیله سوې ده 1992 کښې 1982 کښې نو تر دې مهاله پورې دې ته هغه خپل حقوق چې دي هغه نه دي ورکړې شوي هغه که په تعلیمي میدان شي وګورې یا نور ترقیاتي کارونه وګورې نو دغه طالب علمان چې کوم دي دا په دغ شي باندې راووتله چې موږ خو دلته زده کړو ته را درومو شوق مو ده د هغه تعلیم حاصلولو شوق مو ده خو د بده مرغه دلته چې کوم سهولیات دي هغوی نشتوالی ده فنډونه ډېر زیات را درومي خو دغې سیمې ته نه ایمینې توجه ورکوي نه ایم پي ای توجه ورکوي نه انتظامیه توجه ورکوي او نه د دغه کالج چې کوم پرنسپل ده هغه توجه ورکوي او د دغو زده کوونکو مخکې هم څو ځله دوی احتجاجونه کړي دي درنې یې ورکړي دي خو که وګورې نو د ټانک کالج چې ده هغه یو کنډرات منظر پیش کوي د دوی ټرایبلو چې کوم هاسټل ده عدنان خان هغه هم د ګومل یونیورسټۍ چې کوم سیټي کیمپس ته په هغې کښې جوړ شوی ده دا خبره دوی دا وکړه چې موږ ته دي هغه هاسټل خالي کړي یعنی ټرایبل چې کوم بچیان دي هغه 800 روپۍ په دغې مینګایې چې دوی کرایه پرې کوي نو
کچره دوی دلته مشته دغه سیټی کیمپس دوی خالی کولای نه سین نو مشته دی متبادل یو داسې ځای وواړي چې دا کوم بچیان دي کوم زده کوونکي دي چې پاغې ښه پاتکیږي او په دغه سختي منګایک شي د دوی چې کوم خرڅدا یا بچا چې بچا ته هغه بچا ته وسی جی ایوب بیٹنی صاحب تاسو ته خبر وکړه د اوبو په حواله باندې چې وزیر اعلی صاحب چې 13 کال د ټانک دورې په محل باندې د اعلان کړو چې زبر ټیوبل جوړوم د کالج د پاره یا طالب المان د ټیوبل د پاره احتجاج کی کنه حقیقت کې اوس د سکلو د اوبو چې د هغه بری کالج کې مسله ده د سکلو بنشتري په کالج کې دا څنګه کې دي چې دومره لوی کالج دی پاغه کې د سکلو د اوبو چې د هغه تنظیم نشته ورجی په ټانک شي کوګوري نه وبډی زیاتې زوري دي تقریبا 901000 فوټ باندې وبدي خو حکومت د پاره دا هیڅ شاینې دي پټانک ډیگری کالج کې تر اوسه پرې ټوبیل نستا یعنی د څلو وبسي دي اغه نستا پټینکو باندې اوبر اوړی خو کنن وګوري پټانک شي چې کوم ټی ایم ای هلکار دي اغه په احتجاج باندې دي نو پوره پټانک شارک شي د څلو وبوسي کوم دا اغه سخت بوران راغلی دا حکومت له طرفه دا داوی بکې دي چې موږ به دغه ترقیاتي کارونه وکړو نه ترقیاتي کارونه وسله او نه دغه کوم صوبه ده هغه په مالی بوران کښې ده او خاص کار په جنوبي اضلاع وکښې چې ټانګ ضله ده هغه انتیایي چې دي ولس ته هغه سختو مشکلاتو سره دوی مخ ده بیخي بالکل چې داسې به ویایو چې ټانګ ضله به ضله به نه ورته یو مسایلستان به ورته یایو جی جی ایوب بیٹنی دغه تاسو د هاسټل په حواله باندې خبر وکړه دغه هاسټل چې دی د کالج نه څومره فاصله کې لرې چې دی هغه پروت دی بل دا راته ووایه چې دغه هاسټل چې کوم دی په دې کې د کومو کومو علاقو سره تعلق لرونکي طالب علمان چې دی هغه اوسېږي هغه راځي او د ټانک کې چې دی هغوی زده کړې کوي د نورو ښارونو نه دغه په کالج کښې هاسټل شته دا د ټرایبلو په نام باندې وو چونکې ټرایبل به داسې وه چې وزیرستان یا دغې سیمو خلک به و چې کوم لوکل به وو هغوی به کورو ته تلل هغوی دپاره دغه هاسټل جوړ شوی وو خو چونکې دلته ګومل یونیورسټۍ یو دلته کیمپ خلاص کړی چې هغه نوم دا سیټي کیمپس ورته یایي نو په دې کښې چې کوم د ټانک والا طالب علمان دي هغه زده کړې کوي نو هغه هاسټل چې کوم ده هغه خو ګومل یونیورسټي والا قبضه پرې وکړه یعنی دلته په دې کښې سیټي کیمپس جوړ شوی نو دلته بل داسې متبادل جای ډیگری کالج انتظامیه طالب علمانو زده کوونکو ته نه ده ورکړی ټرایبلو ته چې دوی په هغې کښې استوګنه وکړي نو دغه یو هاسټل وو او په دغه هاسټل کښې خو دغه ګومل یونیورسټۍ چې کوم سیټي کیمپس ته هغه خلاص شوی ده سجا یو بیٹنی په دې حواله باندې تاسو د انتظامیه سره یا د کالج چې کومه انتظامیه ده د هغوی سره خبرې اترې شوې دي چې د کالج پرنسپل صاحب څه وایي کالج انتظامیه څه وایي ګوره جی دلته خو نن موږ ډي سي سره د میلاوېدو کوشش وکړی خو چونکې ډي سي په موقع باندې ونه نو په دې وجې باندې د دوی موقف موږ وانرویدی خو چونکې دغې مسلې چې کومې دي د موږ ته معلومات شته چې تر دې مهاله پورې چې یو سی ایم زده کوونکو سره د سویبي اګزیکټیو ده هغه وعدې وکړي خو تر دې مهاله پورې پوره نه شي نو ډي سي یا پرنسپل هغه خو مجبوره دي د دوی دومره لوی چې کومې ستونزې دي غټې ستونزې دي هغه خو دلته په مقامي سطح باندې نه شي حل کېدای جی تاسو په دې حواله باندې د پرنسپل سره رابطه کړې ده یا د کالج چې کومه انتظامیه ده چېرته دغه طالب علمانو ته تاسو دا سهولیات ولې نه ورکوئ یا دوی چې کومه ګیله کوي دغه په ځای ده یا نه ده تاسو د فنډونو خبره وکړه چې دغه کوم اکسرسایز سامان چې دی هغه راغلی دی د لوبو میدان چې دی د هغې فنډونه چې دي د سپورټس فنډ راځي خو هغه په طالب علمانو باندې نه خرج کېږي دغه چې کومې مطالبې وې د طالب علمانو یقیناً چې دغه کالج انتظامیه به هم اورېدلي په دغه حواله باندې د هغوی څه موقف وو پرنسپل سره جی موږ بار بار کوشش کولو ټلیفون خو د ده ټلیفون چې کوم هغه بند راتلو د دې ده موقف موږ نه واورېدی خو دلته چې دوی دغه کومې ستونزې دي په ګراوند باندې دغه ستونزې موجودې دي یعنی دلته د اکسرسایز ماشینونه لګېدلي دي خو نور داسې د سپورټس یا د سکلو اوبه یا نور دغه هاسټل والا چې کومه ستونزه ده دغه رنګه د بجلۍ والا هغه دلته په کالج کښې چې کوم ده هغه نشتوالی دغه رنګه که فرنیچر یې وګورې هغه ماتې ګوډې پرتې دي لوی غټ بیلډینګ ده او د کالج والا او لویه ایریا ده خو دلته ځای په ځای باندې د چې کومه د بوټي دي هغه بوټي دي ککرۍ بوټي شوه یا نور داسې لاڼې بوټي شوه هغه پکښې موجود دي یعنې کالج ته چې اورګډ شي داسې به نه وایي چې دا کالج ده د کالج صفایي په حوالې سره صفایي یې بالکل نشتوالی ده دلته هېڅ قسمه صفایي نه کېږي دوی دا خبره وکړه چې دلته کوم باتروومان دي
اغا د استعمالولو نه دی یعنی یو شمیر ستونزې کوم دی اغا ټانک یا د ټرایبل د کوون کې دی اغه تور پیخي دی خو تر دې مهاله پورې هیڅ د ستونزې حل نکړي هجایو بیٹنی دغه اخري پښتون هم د تاسو نه کوم دغه مظاهرین چې دی د دوی د ادرسي چا کړی د اسوکو سره مذاکرات لره غلی چا سره خبره تر کړی د دوی د احتجاج دی په دې حواله باندې مستقبل کې صلاح عمل دوی سره خبره کړی د احتجاج چې ختمېدو د نه وړاندې دوی سره وی چې مخکې به مونږ سکو جی ہلو ایوب بیٹنی زما آواز راضی خو جی ایوب بیٹنی سره زمغا رابطه چې دا هغه کټ شو قدرمن کو دنکو دغه تاسو کتل د گورنمنٹ مخنه غواړم گورنمنٹ کیپٹن اشفاق شهید طالب علمان چې دی هغه احتجاج کړی دی په کالج کې د ټیوبل یا اسکلو د وبچ دی د هغه د نشټواله د تغشان د ټرایبل چې کم هاستل دی هغه د کالج نه لری جوړ کړی دی د هغه لپاره طالب علمان چې دی هغه روزانه په کرایانو ورکول باندې مجبور دی سره سره د فنډونو نشټوالی د بجلی لوی مسله دا ور سره د سپورتس چې کوم سامان دی هغه په کالج کې موجود دی فنډونو له میدانونو جديد له لوبو هغه موجود دی خو په دغه کې اکټیویټی چې دی نکېږي د لوبو مصرفیات چې دی هغه نکېږي لوبو ټورنمنټ چې دی هغه نه تابع کیږي قدرمنو دغه استاد هغه او د ټانک د طالب علمانو چې کوم دغه کالج طالب علمانو د هغه غږ د هغه आवाज چې موږ راولاندې کو د خپل پروګرام په ذریعہ باندې امید لرو چې دغه حکومتي واکمن چې دی هغه په دې باندې ضرور ضرور اکشن اخلي قدرمنو دغه پروګرام دا تاسو نیخ پنیر کالم کولی شئ هغه لپاره زموږ د ټلیفون شمیره چې د هغه تاسو په سکرین باندې راځي دغه د ټلیفون شمیره زه تاسو ته وایم 091-25-84-544 زموږ د ټلیفون دویمه شمیره ده 091-25-84-545 خبرمانو په دغه دواړو ټلیفون شمیرو باندې دا وخت تاسو پروګرام تاسو غږ ته نیخ پنیر کال کولی شئ خپل خیالات او اظهار چې دغه کول شي خپل مسله چې د حق موږ ته راوړاندې کول شي خبرمنو د پروګرام په دویمه برخه کې وزول لنډې کوتل طرف ته خدای غوښته وخت شوی دی وړې شانت دمه تاسو مشرق ټي وي سره اوسئ.